اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کوم په نوم د الله چې بخون کې او مهربانه دی. ټول ناول د پاکستانی خاکسار د ټیم د غیر ملګرو د غیر سرپرست مننه کوم، شکریا ادا کوم چې هغه موږ ته د یو مقصد لپاره د خپل کلي نه د کوپۍ نه را روان کړو. د سردار یوسفزی چې زما خپله تعلق هم د کوپۍ کلي سره دی. نن موږ د یو شهید چې هغه زموږ د ماضي یو شهید دی او د پاکستان د دفاع لپاره د پاکستان د بقا لپاره په لائن آف کنټرول باندې په کشمیر باندې شهید شوی دی. نو نن زه سره د خپلې ټیمه سره د پاکستاني خلکسار د ټیمه موږ د هغه شهید کلي ته روان یو چې هلته موږ د هغه د پلار سره میلاویږو او د هغه د ژوند په اړه د هغه د ژوند په پس منظر باندې چې دوی د هغه د حالات زندگی نه زمونږ نوی نسل زمونږ نوی کولو زمونږ پاکستان چې کم کم دا چینل ګوري چې هغه د هغه هغه ګوټونو نه خبر شي چې هغه د عامو خلکو ته نه دي معنی. نو هیله لرم چې دا به ستاسو یو پسندیده کلپ جوړ شي او یو پسندیده ویډیو به جوړه شي او هغه ګوټونه موږ را ولټو چې د هغې نه ماته پته ده او نه عامو خلکو ته پته ده او هغه به زمونږ د دې چینل په ذریعه او د دې ویډیو په ذریعه ښکاره شي. زبد شفی شمات انتظار نکڑا جوڑ زما لسرو وینو زان لسر خالو نکڑا جوڑ زما لسرو وینو زان لسر خالو نکڑا زک شم شہید ناوی خپل والا زخم نکڑا جوڑ زما لسرو وینو زان لسر خالو نکڑا جوڑ زما لسرو وینو زان لسر خالو نکڑا زک شم شہید ناوی دغا د ارمان زما دغا د ارمان زما گل غنتی بو ساتی دغا یاتی من زما گزشتہ دنوں آپ پشاور سپاہی سرتاج خان نے اپنے عسکری فرائض کی انجام دہی کے دوران عظیم قربانی دی اور شہادت کے درجے پر سرفراز ہوا. انا للہ وانا الیہ راجعون. شہید نے فرض کی ادائیگی میں جس جرأت اور بلند حوصلے کا مظاہرہ کیا وہ پاک فوج اور میرے لیے انتہائی فخر اور سعادت کا باعث ہے. میں شہید کی فرض شناسی، دلیری، ایثار اور شجاعت کے جذبے کی قدر کرتا ہوں. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شہید کو اعلیٰ درجات سے نوازے. ان تمام باتوں کے باوجود ہر دن عزیز سپاہی سرتاج خان کی ہم سے جدائی ناقابل برداشت عمل ہے. میں اور پاکستان آرمی کے تمام افراد دعا گو ہیں کہ خدا تعالیٰ آپ کو اور آپ کے خاندان کو آزمائش کی اس گھڑی میں استقامت، بلند حوصلہ اور صبر جمیل عطا فرمائے. آمین. روپیہ پیسہ ایک مجاہد کی قربانی کا بدل نہیں، تام اعتراف شجاعت کے طور پر پاک فوج کی طرف سے مراعات اور واجبات شہید کا حق ہے. اس کی تفصیلات آپ کو الگ سے ارسال کی جا رہی ہیں. فی الحال آپ کی فوری ضرورت کے لیے مبلغ 1,00,000 روپے کا چیک منسلک ہے. پاکستان آرمی کا یہ ہدیہ قبول فرمائیے. رب کریم آپ سب کو صبر و ہمت اور خصوصی رحم و کرم سے نوازے. آمین. یہ جنرل باجوہ کی طرف سے اسپیشل جو ہے نا اپریسیشن لیٹر ہے. مرد شہادت ملا رفزن گفت لئی دئی رفزن گفت لئی دئی خمی مختو گورا ومی دی دن نکڑا جو زمال سرو وینو زان لسر خالو نکڑا جوڑ زمال سرو وینو زان لسر خالو نکڑا. اسٹیج پہ اس بچے نے جواب دیا تھا کہ انکل میں بڑا ہو کر اپنے والد کی طرح شہید ہوں گا. یعنی میں یہ نہیں کہ میں بڑا ہو کر ڈاکٹر بنوں گا، میں بڑا ہو کر انجینئر بنوں گا یا میں بڑا ہو کر بڑا افیسر بنوں گا، بلکہ اس کا جواب یہ تھا کہ میں بڑا ہو کر اپنے والد کی طرح شہید ہوں گا. سوکھ چی میں ہر گڑی
آواز دزد لیکم زر شغازی اشنا جور کری امیلو نکڑا جور زمال سروی نو زان لسر خالو نکڑا جور زمال سروی نو زان لسر خالو نکڑا زکشم شهید ناوی خپل را لزخم نکڑا جور زمال سروی نو زان لسر خالو نکڑا جور زمال سروی نو زان لسر خالو نکڑا جور زمال سرو وینو زان لسر خالو نکڑا کہ منگا دا شہید سرتاج خان کو قبر مانی ولاد دی دادا غیر مرگری من راغل دی دا دوا دا پارا دا ورد دا دنے طول سکریا دا کاؤں من دے وقتن خوا وقتن سرتاج خان شہید بچو سخا دا غیر پلار سخا راضی او دا غیر دا کیدت دا پارا دا غیر دا سڑا دا پار راضی مجھے دا دید مرگرو دا دید سسٹم دا دید فورس او دا طول آرمی والا پا دے خبرا دیر مننا کم سکریا دا کاؤں دے وسوم په دې تقریب کې او په دې غم کې تر دې وخته پورې دا غي پلا یوازې نه لري پرې پښتن خو پښتن راځي او دې څخه راځي او نن نو چې خپل خبره دا وشوه چې زموږ په موجودګۍ کې له جنرال صاحب زموږ کې دی جنرال قمر باجوا صاحب د طرف نه دا غو د کور والا طرف هغه تاریخي سند چې دی نو دی راول او دا غو پلا دی ورکو او د جنرال صاحب طرف دا غو د خدمات او اعتراف کې او دا غو د قرباني وسیله کې یو خپل سند راولېږو او مونږ ټول په دې باندې فخر کوو د امازې په تاریخ کې دا زمونږ دویم شهید دی یو شهید دې نه مخکې دی هغه زمونږ سره د شروای کې دی زرین نوم دی او دا زمونږ دویم شهید دی چې د اسلامي جمهوریت پاکستان لپاره خپله جانی قرباني او جانی نظرانه پیش کړې الله پاک دې زمونږ په نوي نسل کې داسې کسان راوباسي چې هغه زمونږ د قشن سترګې اوچتې کړي او مونږ دا ویلی شو چې دا د شهیدانو وطن دی دا د شهیدانو سرزمین دی دوی په خپل ملک باندې غیرت کولی شي دوی په خپل دین باندې غیرت کولی شي دوی په خپل ایمان باندې غیرت کولی شي او د دې د غیرت لپاره دوی خپل د وینې قرباني ورکولی شي او بل د خپل سر قرباني ورکولی شي مونږ کې د الله پاک په نوي نسل کې هغه سکوت پیدا کړي هغه نوجوانان پیدا کړي چې هغه د خپل وطن لپاره د هر قسم قرباني لپاره هر وخت تیار وي زمونږ دعاګانې د خپل پاک کور سره وي الله پاک دې زمونږ پاک کور ده د اسلام لپاره او د کفر په مقابله کې فتح ورکړي او الله پاک زمونږ پاک کور کامیاب او کامران شي زنده باد پاکستان زنده باد ایس ایس جی زنده باد ایس ایس جی زنده باد سرتاج خان لکه د شهادت په جذبه سره تاسو سره شروع نه ده زمونږ چې کله ورته کیږي د ورته مخ کې دغه د افتخار او کوجی دا دغه چې الله پاک مونږ ته شهادت ورکړي هر چیز تو فرد سیب دل هر چیز تخمیم ہے بل من خو شیدان ہے غم اگداران ہے بلکل ایخو بہت ایخو دمارک میں رہی گی بلکل زمان میں داسی تختی لگا گی دران جیدہ بہت غلط مولا تختی کچھ شاگرد اس طرح ہوتے ہیں جی کہ وہ مطلب یہ کہ غبی ہوتے ہیں اپنا کام ذمہ داری سے نہیں کرتے احساس ذمہ داری سے نہیں کرتے کچھ شاگرد اس طرح ہوتے ہیں کہ جو یاد رہتے ہیں جی وہ اپنے کام کو احساس ذمہ داری کے ساتھ نبھاتے ہیں تو یہ کس طرح کے یہ یہ جو دوسری طرح کا آپ کہہ رہے ہیں نا احساس ذمہ داری احساس ذمہ داری والا خاموش تھے بات زیادہ بولتا نہیں تھا ذمہ دار کم گو ٹھیک ہے کم گو ٹھیک ہے 19-20-21 سال کی عمر میں ہی جو ہے نا جی جی جس طرح ذمہ دار لڑکے ہوتے ہیں اس طرح سے یہ کرتا تھا بہیو کرتا تھا تو اس طرح کوئی موقع ہے کہ آپ سے ناراض ہو اور آپ اس سے ناراض ہوئے نہیں ایسا ایسا کبھی بھی کورس کے دوران جو ہے نا جی ٹریننگ کے دوران کبھی بھی ایسا کوئی موقع نہیں آیا کہ اس سے ناراض ہوں بڑے فزیکلی ماشاء اللہ بہت فٹ تھا جی ٹھیک ہے ہمیں وہ کمانڈو کورس میں فکر سب سے زیادہ اسی کی ہوتی ہے کہ جو فٹنس ہے اس کی وہ برقرار وہ برقرار رہے ٹھیک ہے اس میں وہ ماشاء اللہ جو ہے نا پہلے جو اسٹوڈنٹس تھے ان میں سے تھا وہ گرار وطن کو دے چم گزا جو سرتاج خان شہید والد سے سرناس ماں دوسرا با جو سرتاج خان پاک کا معنی خبر ہے تیری کہوں آؤ اگر سنگ واشی لا تڑل بد ملک لا تڑل بد کام پنم جنگی گی لا تڑل بد کام پنم جنگی گی تو اسلام شاعر جو سلو کالو جوڑ سے آؤ بولے مصر کی کہ ماں پمخ لاڑی راتی سے
کمی گنند گولی پیشا آغستی وی نو زه خپل یو نوجوان چې د هغه په وجه باندې زمونږ د ټوله ماضي یو پوزیشن یو عزت او یو وقار جوړ شوی دی او نن د هغه د ملاقات د هغه د سلامۍ لپاره زمونږ د هغه ملګري هم راغلي چې هغې سره هم په دې ویډیو کې ستاسو ملاقات به شوی. زه دې ټایم کې د سرتاج خان پلار سره ناست یم چې هغه مونږ ته ووایي د ټول لړومبۍ تپوس کو به زه د هغه نه دا وکړم چې د سرتاج خان خپل پرائمري تعلیم کوم ځای نه کړی؟ لکه مطلب هغه خپل د کلي نه بابا یې کلي نه پرائمري وکړه او لسم دلته نه کړه. نو ده سره زه د پړه کې څنګه لکه دا خبر راغلی چې زه په فوج کې بړتي کېږم یا زما د فوج سره څوک دی د ماشوموالي نه و که نه د څنګه دی ډېر ګران ګړی وي او ډېر سخت وخت دی چې یو پلار ته د خپل بچي داسې اطلاع مې راشي چې ستا بچی شهید شو. دا ډېره ګران ده بھائی الله پاک نه دا د صبر او د استقامت دوا پکار ده. ته دغه ټایم کې کوم ځای کې وې چې تا ته اطلاع مې راشوه چې سرتاج خان شهید کلي کې وې؟ کلي کې کلي کې مفهوم او څه ټایم تا ته پته ولګېږي؟ دروازې ډېر سخت ټایم و او د سرتاج خان واده شوی جی واده شوی یو ماشوم. دا ماشوم څه نوم؟ فیضان. فیضان نوم یې د ماشوم. الله پاک دې ولا صحت او زندگی ورکړي او الله پاک دې غله داسې قابلیت ورکړي چې د هغه کوم صلاحیتونه په سرتاج خان کې وو چې هغه صلاحیتونه الله پاک په دغه ماشوم کې پیدا کړي. او ته لکه په دې خبره باندې مطمئن یې چې ستا زوی د خپل وطن لپاره شهید شوی؟ ماشاءاللہ دې دا ډېره ښکلې جذبه ده لکه څنګه چې د سرتاج خان والي صاحب وایي چې زما پنځه زامن نور دي خو که زما وطن دپاره زما د مد دپاره د هغوم ضرورت وي نو زه دې خبر نه هم درېغ نه کوم هغه هم زه د خپل وطن د قربانولو دپاره تیار یم. او داسې جذبه یا داسې قرباني د ډېرو کمو پلرونو د ډېرو کمو خلکو او زه دا خبره دې ځای کې کول غواړم لکه څنګه چې دې ورور دا خبره وکړه نو دا د صحابه کرامو جذبه ده. دې ځای کې زه دا خبره کول غواړم چې د صحابه کرامو په دور کې نبی علیه السلام په دور کې یو زنانه خپل ماشوم راولي د غېږې او نبی علیه السلام ته یې پیش کوي چې دې ځان سره جهاد لبوزه او چې نبی علیه السلام ورته ووایي چې دا خو ډېر ماشوم دی دی خو جهاد نه شي کولی. هغه مور ورته ووایي چې که دې جهاد نه شي کولی نو ډال په ځای باندې استعمال کوي چې کله دشمن توره یا غشې را ځي نو دې ورته د ډال په ځای ونیسي او چې دې شهید شي. او هغه واقعه ماته یادیږي چې د یو زنانه د صحابه کرامو په دور کې شپږ زامن جهاد له ولېږل او چې کله د هغې ړومبی زوی شهادت مور ته میلاو شو چې ستا پلان کې زوی د الله په لار کې شهید شوی دی نو هغې وویل الحمدلله. چې لږه مخې ته لاړه او فوجیان واپس راتلل او تپوس یې وکړ چې زما پلان کې زوی هغې ورته وویل چې هغه هم د الله په لار کې شهید شو د هغې دوباره وویل الحمدلله. او چې کله مخې ته لاړه د بل زوی تپوس وکړ چې یاره پلان کې وی چې هغه هم شهید شوی دی هغې بیا وویل الحمدلله. حتی کې چې هغې ته د خپلو شپږو واړو زامنو د شهادت اطلاع میلاو شوه او هغې شپږ واړه ځله وویل چې الحمدلله. چې بیا دې تپوس وشي چې یاره تا په دې شپږو واړو باندې الحمدلله وویل ولې؟ نو هغې وویل چې بوی دا اعزاز ما ته الله پاک حاصل کړو چې زه به په آخرت کې د شپږو شهیدانو د مور په حیثیت باندې د الله مخکې ودرېږم چې بوی دا د شپږو شهیدانو مور ده. نو په دې وجه زه په دې خبره باندې ما الحمدلله وویل چې په دې محکمه کې دا یو کمال موجود دی چې دی خپل ملګري یوازې نه پرېږدي نه په جنگ کې نه په امن کې او نه د مرګ نه مخکې او نه د مرګ نه وروسته دی خپل ملګري سره خپل پد پالي. نو ته لکه د حکومت پاکستان د دې د دوی د دې ملګرو اوس د خپل قوم ته د خپل ورونو ته د خپل نوي نسل ته ته څه پیغام ورکول غواړې چې یاره دی د څه چل کوي دا زموږ دا نوی نسل دی؟ زه خو هم چې دی دحکه
مر خواسی مشته پوشی مرگ نو خلاصی دنیشته زمان چی بس چی مرگ ما حداسی ده شهادت مرگ ده اللہ پاکر چلو اگه ده پوش نا یری دل ندی پکار چی سنگه ده سرطا جو او ده مرگ ده عزت مرگ ده او خلق تیه ریگی تیره ده که پوش خلال شمزه بمر شم نجی مرگ خو مقرار خدا ده محمد خان للا ده سرطا دار ده پیغام تاسی وارد چی بوی منتا ده پاک پاکستان د فوج ضرورت ته او د پاکستان فوج زمونږ ملک ته او موږ ته ضرورت ته موږ په خپلو بشترو باندې پارام دیو او زمونږ د فوج زلمی په بونډری باندې په سرحدونو باندې په واورو کې په غنو کې په ځنګلو کې خپله ډیوټي کوي او ورځ شپه ویښي او د ډز جواب په ډز ورکوي او د ګولې جواب په ګولۍ ورکوي نو خو په دې وجه یې ورکوي چې موږ په خپلو بشترو کې په سکون اله خوب کوو چې هغه هلته په بونډری باندې پراته دي ګرانو کتونکو اوس دا تاسې د خبرې واورېدې د سرتاج خان د والد صاحب د هغه جذبات تاسې ولیدو د هغه چې کوم د هغه الفاظ وو او د هغه کوم حوصله وه هغه تاسې ولیده اوس د پاکستاني خاکسار ټیم زه سردار یوسفزی او ما لا زما ټیم لا زموږ ملګرو لبه په دې خبرو سره په دې خبرې سره اجازت راکړي چې آینده به انشاءالله داسې تاریخي داسې د یادولو وړ چې کومې خبرې دي کوم ځایونه دي هغې کې به دوباره ملاقات کیږي او زمونږ دا دعا ده چې الله پاک زمونږ په قوم کې زمونږ په نسل کې داسې زلمی راوچتی چې هغه د خپل علاقې او د خپل وطن نوم روښانه کوي او د دې لپاره آواز اوچتی نو دې خبرې سره اجازت غواړم د الله په امان په الله مو سپارم الله حافظ عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله باكستان زندہ باد باکوش زندہ باد نعرہ تکبیر زندہ باد زازیکاٹ ہاو شٹ زازیکاٹ